मिने दिजा क्रम बिहाला यम जाना नभे मजाला स्त अदा गानु पजड़गी जुविष्ट मागुला जमा जमा ता सर जमा गुला पाद बिक्रो पर दुकानु नु के रड़े भी जोड़ो चेक खत्म शी ब्याद पुले पा पैकटो के बंदो बस चाहता लास ने निसु सर ते खबगलम जे परुनियो में ट्रेडर वे चेता खुद अदरो सा उन जियात यूनु टवाली री तेर बिल में ये विश्निम जरा जमा करे रोस पर देर जरा राजी दा बरा कम जाने जमा को यारा रुंबे स्टार्ट को मारा खैबर ना गश्तो बिया टीली फिल्म सम फिल्म ड्रामा अरे यो शेम करे रे जी खुब बस कदर निश्तरा टैलेंट तेलवान जरूर तो कि मेरा मर खबर हो मावे खुदाई दे दो सारा बसों को माजूर दी बाशुमान दी लगाते वटी नहीं सब अकुम दे दो सारा मीना बदकुआर गोंदे खुआरा वा पहाड़ कोर बांदे हम खा मीना नंद मार दख पे बराबर पाते शुआ चात बस ये जमा खुजड़े पसीना के दिसात माँ जमा खुगरा ने जिंदगी वे खुबस नसीब तो दबल चाकड़े मयना डेरा डेरा मेरा वानी कदर मनु दा अबू बकर अरमान ने आओ दा संदर गाड़ो बड़ा संदरी कड़ी न देव गगो मंग तरो रसेदो चार वदा फिर हम जपरे दमा और माता से तकारीफ थी से बीमारे दी आओ वारे शब्द दी बीमार दे बड़ा कशारी और बड़ा गिरी पड़ी दी नन दिलारम दा साढ़े दर्शन कर दे आओ दरमजानो रसेदो न दा पावास के बता सोलक्षण टच महसूस करी जक शायद गवर्नी जमान जहिर दस सारा सो खबर कुमा अब बकर सिंह है यार शुक्र दे अल्लाह एहसान दी जी सर उधर गाना उकड़ा यार 8 साल की है आप जी मुदी फिट तरागरी सिंगर नो सर बस जमा खुद स्कूल लवख नम शौक को ना परे तरानो की बमिसे गश्ते ना तू ना बम्बे ब्या परे मंगा के प्रोग्राम उनल तमा या गजल हुए दासे पखलो आयम चे खतीरीगी नो दा गजे सर या शायर उन वगो ज स्टूडियो ता बोलम चल तमा गाना स्टूडियो के रिकॉर्ड कर नो बस ब्या खैबर ते इनवाइट छु ब्या शौक नो रम उचत छु आप जी नो बस वरदान ने छु सर ब्या पाके वरदान ने छु सर फिर मुन ला पार दम गाने उकर सर टीवी ता बे यरा रुंबे स्टार्ट होमार खैबर ना गश्तो ब्या टीली फिल्म सम फिल्म ड्रामा अरे यो शेम करे रे जी खो बस कदर निश्तरा टैलेंट आप जी हां दो जो प्रोग्राम मुल नमजे उलेसी सर अगे लनजो आप जी खानदानी खलक यू आप जी दाजी ये तभी बच्चे दा कार का का हुआ खबर केदो नो जी को जरूरत है खबर हो कम जमा बाबा चेरे अगो द पुख्तो शायर दे आप जी जमा शपक रोरियान यू अल्हम्दुलिल्लाह द्रे पके मंग शायरान हम यू आप जी ने कोरा दा दा फन सारा पसंद अस तरीका तड़े लिखे वे नो दा उस तड़े रोस तड़े सो नो बस सर अलम द पुख्तो पेले मन दस्ते नडे और जियात खपरे जका चे पमख मरवा टोल करुना वर कई او زمون حق بل لور کین په دې امتدار ډیر زیات خفره پختو فلمونه کې متا غانی نو بالکل زما سندرې کړی ری عجب ګل صاحب کړی ری داسې نور کړی ری پختو فلمونه کې خدا غچر سو شراب نه بل خبره نشته تا ور دا غانی کول یره بس یو می شرابی غانه کړی و یو می رچر سو کړی و او افغانستان والا په ما یو غانه کړی و تا پس مرما ګولا او جی मिने दिजा क्रम बेहाला यम जाना नभे मजाला स्त अदा गानु पजड़गी जुविष्ट मागुला जमा जमा ता सर जमा गुला जमा जमा ता सर जमा गुला यार तलिनुम पाकिस्तान के मले कड़े हो सर आप जी
یو چانس راته ملو شو لمر ټی وی والا را سره رابطه کړې و وی آر وی 360,000 روپیا به درکو وی تاسو راشي افغانستان ته یو سندره د اوجرې هغه نو به زه تلم نو بابا بیمارو نو ماته ویچ یاره مزه نو به زه پاتې شم دا سینه کې دا اډوکې دا را بشپړ نه یاره جی دا خو مخ کې ډیر زیات وکنا اوس لک کم شې وری نو بس لګیا یو کو کار روزګار ور سکو سپور یاره سر ار الاله مزدوری کو په د بکرو پرې دکانونو کې را ډبی جوړو چې هغه ختم شي بیا د پولې په پیکټو کې بندو بس چاته لاس نه نیسو سر دا فیلډ کې دا فن کې کنه بره نو بس کو دا حالی بیا نه زوجي تا پکې سو سد پکې وګټل کنه نو الحمدلله بس خر سم پکې وګټل خو چې بس دا مونږ ته معلوم شول چې دا داسې خلک تستا حق ستا د خلینو نوړو کې بل ورکې نو بس پدغه خیر آباد وته بیا ویم ډاکټر ارم زیب ډینټل اینڈ سکن کیر سټوډیو ټریټمنټس اویلیبل کیمیکل پیلینګ میزوتھراپی سکن گلو ویټ ریډکشن هیر ری گروتھ ہائیڈرافیشل ہیئر اینڈ فیس پی آر پی وائٹنگ انجیکشنز نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج رابطہ نمبر 0333338037 A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho apka kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. دا ابوبکر اور ارمان وارث صاحب دے سنگ حیثیت خدی دا لخصان دی اللہ مشاله کا بالکل خیر دی ماته وی شوګر هم نه وبله مانه هټ اٹیک هم راغله خفم پیټر شو ماته شوګر چاته سه وینا بیر ته خبر وکړه خبر وته دیس پخپلو کې بسم الله الرحمن الرحیم پسن 1910 کې ماته شوګر لګیدلې وی زه دا څه سر نو اوس دې خبرګړم چې پرون یو میټر ریډر وی چې تا خو د 300 نه زیات یو نوټه والی ری تیر بل می یو شنیم زره جمع کړی اوس په ډیر زره راځي دا بر کم نه جمع کوم ډیر له په زړه دل نو سر دا چې زه ما چې ولا شوګر دې نه مړ کې دا غمونه به دې مړ کې او تیر شه زره 20 روپے بل ورک سره کم 300 یونټ اوس 300 یونټ راغری نو جی صاحب جاړي چې دې سره به سکم اسړې او وکرو ارمان اب خپل د غم ټپې کوي دا غمونه مونږ وژني دا د کول پشان پهلوان سړی را کونډی شو په دې بچو کې دا دوه بچی زما مازور دي یو ارمان صاحب دی یو را د خور ده هو ډیر د غریب او احمد تیر کړی لري دا ټول 400 ما پیژني ګلکارانو سره مې مزدوري کړی لري غاړې مې کړی لري د غوانو پټو کې مې مزدوري کړی لري بس ختم شو بجو وب شو مو سوس نه شم کولی دوی ته خپکه دوی ته ډیر خپه ما یلوان دروازه کې مې د مرګ خبره و ما به خدای دې دوه سره وسو کوم ما زور دي با شومان دي د ګټي وټي نه ری سبا کوم دې دوه سره دې غم دې جوړ وی ډیر زیات مې جړې د ات وکسان ا ما شوم زی مې پرایویټ سکول کې 2000 روپیا مې اشور کړي زوین چې په دې 2000 ب اخر دې بل زلې ونه کړم چې دې سره بس کوم درې سو نټه ست دا پاسې والی ریټیر دل می 244 یو ویش نیم زره بل می کم زین روړې غپې یو بل نه می جی قرض غشتې دی یو بل نه می غشتې دی دا به خله مم چاته نه جوړیږي چې را مال یړوان دی روزو کې لګ زیات بیمارو منظور بچا یو سړی ری د قاضی خیل الله پاک ته خساتی هغه ته می میسج وکم می سر په ما کې سغونډن راختلې ری اپریشن می ری اگر سر امداد وکړو د ماغه اپریشن مو شو د ویانې مو شو دلته بل یو روړ دی زینوم نالما هغه ما سره پوره امداد وکړو زما د ویانې خو به د شو اوس غم را سره بس د ډیر چا خو مې قرض دا روکو دا غي کوشش په کوم څنګه به ور کوم اوس را پسه دا بلبر شي دې سره دا مسلې هم دي دا هم ابو بکر خا خا بکی بالکل یاره بس دا اړم اری اری ری سر بس کو زره ته خبر وکم دلته په پاکستان کې د ټیلنټ قدر هم نشته چا تخپل حق هم نه ملاویږي بل ورځ میټر لیډر راغی ریڈنگ واغشتو نو اس خوب تصویر آندی کا نا نو پاگا تصویر کے 120 یونٹ زیاتی وی نو مو تی سر دے سر بسکو ودا پا پا بل بل کے کم درزی نا غدار زیات را گئی دا جی خفا کی گی دا غشان کی دا سو تا بلکل ولی نا دا خرچی دی دا کور مسلی دی کشالی دی بلکل منگم خفا کی گو مند ترلی وو آب جی نو نن سبا سکے ارمان از ویا نو بس سر ولی نا مند ترلی وو
حلاله مزدوری کو شکار دی چې 2 روپیا مراته ملاویږي مونږو ته خو لګ مازور هم دی دبا دفن کو نو سبې ګټل کړي یره جی بس له شل روپیا به راوړ کور مور له به ور کړی بیا زه ډیر خوشاله هم زه د بچو سره داسې وخت روم زه خپل له پښتو جب شاعر يم داسې دیم شاعر دی د نمشر بلم شاعر دی خودی به بیا په دې روزه کې دا تیر روزه د غپره رجی صاحب سره به دا ډبی بندول پشپا به تو پشپا به راته بیا زه په خوشاله هم وی بوله 15 یا 600 روپیا ور کولی ما به زه کټو سم څه خو بکیږي زه به په خوشاله هم ډیر بیا چې د دیم کار نی ما باندې سو کار کیم نه لکه ما دې ټولو ګل کارانو سره کارونه کړی دي او ما دا ټوله 400 پیجنی د ایمان رڼا شوته ته د تیارې برابر پاتې شو او بیش قیمته رورولی و د ټکی برابر پاتې شو او پښتو و ننګ غیرت و حیا دار چاسترګو کې پښتو و ننګ غیرت و حیا دار چاسترګو کې او ختم شو لاله د زرې برابر پاتې شو او مینا به د کور غوندې خوره و په هر کور باندې مینا به د کور غوندې خوره و په هر کور باندې هم خغه مینا نن د مار د خپې برابر پاتې شو او د جون مزه می غوش شو زندگی لاړه لتیره شو ولې موبایل نمبر واتساپ وای 0310-9870-277 0310-9870-277 ډیره ډیره مننه وکړه مانا حاجی صاحب تاسو یو جهان مننه دا دوی سره تړلې د ژوند دا تکالیف په دې پښتونخوا کې د هر کورنۍ سره تړلې دي صاحب موږ د هر غم مقابله کوو خپل خودداري نشو بیرلې دا بل زموږ ډیر غټ امتحان دی دا د خلکو ته ولی پته نه بار پر پروگرام کې دا خبر هم را برسېره شو او اکثر راشي چې زموږ غریبي او نشتی په موږ لوبې کوي دا سړی دا ټیلنټ ډک سړی خو هلته چې کومه خاموشي وه د دې اړه مات کړه دې دا خپلې ډبي جوړې دا ولې ډېر ښه دي دا دا یو د عزت کار دی قدرمنو ضرور و سرور کې دا نمبر موږ تاسو ته کېښود او دا 400 اوسیدونکو ابوبکر ارمان بل ارمانونه لري خو دا رجیږي نه پکار چې دا ارمانونه دې هم پوره کړي حاجی صاحب پکولو مر بلے دا بل ورکی بچانی تعلیم افتنی او زر روپے میاش په اسکول کې ٹیچنگ کئی او ضرور اثر آبی تو کے تستا اس وقت مرگری پکاری دا خپل کارخانے دا پارا دا خپل یوٹیلیٹی سٹور دا پارا ہاں نو ضرور دیجی سر آبی تو کے اب بکر زان سرکا دا دا دو دری رونی تعلیم افتنی غا زان سرکا چا دیکھا کا جی دا بوجھ کم شی اللہ مو سخت معاف اللہ مو خوشا لگے جی اللہ عزت من کا الله په عمر کې برکت واچو چې تاسو زمون خواله را لیو زمونږ د لړه بڑا سه مو وسته زمونږ आवाज مو چت ک خلکو ته مو رسو یو جهان منه جی یو شعر اخره کې وایم چې ګیلی بسره وکو خو چې دواړه چرته کینو ګیلی بسره وکو خو چې دواړه چرته کینو او بخر د آباد نه چې پشاله چرته کینو او ته وې چې وبوي او دونه غو نسوري وي راځه چې د جندی په یخه غاړه چرته کینو الله ډیر خوشاله کړي ډیر مهرباني ډیر شکر